موجودي مع من سره یو ښه شاعر ملک رای موجود دی دلته دی به تاسو ته یو څو غزلې ډالیږي. جی وسیم سجاد صاحب مننه، څو غزل یو غزل به ډالیږم مینهوالو ته. ما ویلم ډیر دی وی پوی بشي لا پوی نه نادانه دا به ته په سره کې ویم. نو شروع کوم جی سجاد دی. پوی بشي لا پوی نه د نادانه دا ہسے لے ون دپ مگران دا ہسے لے ون دپ مگران دا پوئی بشلا پوئی ند نادان دا ہسے لے ون دپ مگران دا ہسے لے ون دپ مگران دا زائی پا دیدن پس لے والی ما زای پا دیدن پس لیوالی ما زای پا دیدن پس لیوالی ما زای پا دیدن پس لیوالی ما دالنا خبرا هو دالنا خبرا دخپل زان دا اسی لیوان دا پا مگران دا پوی بشلا پوی ندا نادا ندا اسی لے ون دپ مگران دا زون گار دا دے پمین پایا ما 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 دا زما پمینا ہو دا زما پمینا بدگمان دا ہسے لے ون دپ مگران دا پوئی بشلا پوئی ندا نادان دا ہسے لے ون دپ مگران دا خام خام سیزی پلمبو دغم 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 ہسے خام خا ہو ہسے خام خا خفلمان دا ہسے لے ون دپ مگران دا پوئی بشلا پوئی ند نادان دا ہسے لے ون دپ مگران دا ہسے لے ون دپ مگران دا ہسے لے ون دپ مگران دا